بسم الله الرحمن الرحيم سامي صافي في مشروع شهر موجود ما سوى جماعة داعش تيكا بوليس افسر هم موجود دي بي او سے موجود دي بي او سے ہمنا تپوس کو سے بوئی لئی پنانا نو غز دان لئی چو کما دا قوم دا فخر رد دا کما دا قوم دا سعادت رد دا خاص کم دا پولس دا شهادت والی سر سے بوئی لئی داغوی تا حراج تحسین پیش کول را پارا دامن را واقع را اتمام کرو او مقصد داو چه کم زمون شهدا دی داغو فیملی جدی او خلق خدا میسیج کو او رسول دی چه کم من پر این اوخار که بالخصوص او با پورا خبر کسید پاکی چه دا امن دی بده که را پولیس تا شهدا بینا چه دا نو بده که شامل دا و دا بیش قربانیانی دی لاره دلا سرمون رومن پر اکبر کلی وطن پلیسی دا آرام و پسند دامن رومن دی زما به نور خلکو تم خواست دي چې دا شهدا دي شهدا دي او دا آرمي شهدا دي یا نور هغه خلک چې کوم په زما کور کې یا په زما وطن لپاره قربان شوي دي چې هغوی یې قربانیانې یاد ساتي او نن چې کوم امن دی په دې کې هغوی چې کوم د فیملي د ماشومان دي دا غیره خوشحاله ده. چې دا شهدا د پیرنټس لپاره څه پیغام ورکوي دي شهدا پیرنټس ټلیفون کوم چې شهدا پیرنټس چې دي دا بالکل زموږ خپل پیرنټس دي زموږ فیملي دا او نن موږ وفات پولیس کې هر یو قبر چې د موږ کې چې تقریبا 54 شهداري ټول قبرونو باندې موږ نن سلامي وکړه سبا چې دي دا هغوی فیملي موږ اسلام ته راغوښتل او هغوی سره موږ شانه په شانه په ځای ولاړ یو او دا زموږ د خاندان سره انشاءالله سامین په دې الفاظو دا خپلې خبرې راغونډو نیکسټ په بیا دې وګورئ.